ಫೈಜಾಬಾದ್ ರೋಡ್ ಬಾನಿ ಶಾಪೋಸ್ ಬ್ರ್ಯಾಂಡ್ ಪುಲಾವ್ ಶೇ ಇದೆ ಅವು ಉಸ್ತಾಸು ದಪಾರ ಡೇರ್ ಖ ವೆರೈಟೀಸ್ ಕಿದಲ್ತ ಸುಟುನರ್ ಆಗಲಿದಿ ಟೋಲ್ ದಲ್ತ ರಾಶೆ ಇದೆ ಅಖ್ತರ್ ಮುಖ ಅದ ಅವು ಮುಖ್ತಲಿಫ್ ಕಿಸ್ಮ ಡ್ರೆಸ್ಸಸ್ ಬತಾಸು ಶಾಪೋಸ್ ನ ಮಿಲಾವ್ಶಿ ಜಿಯಾದ ದಲ್ತ ಮಾವ ಕತ್ತಲ್ದ ಈವೆಂಟ್ಸ್ ದಪಾರ ಡೇರ್ ಖುಲಿ ವೆರೈಟೀಸ್ ಕಿದ ಸರ پاره یو خه خبر ده چې مختلف برانډونه سواد ترازی د دې خلکو ته د اندازې لګي چې سواد ترقی کوي او د چودي صاحب هم ډېر زیات مشکور یو چې هغه زمو سره دا معاهده وکړه او دا خپل برانډ دلته راوړ او دا څونه خلک چې د ښکته ترازی او دلته کاروبار کوي نو دا غي یو د ټول نه لویه وجه دا ده چې دوی دلته راشي دوی ته پته ولګي چې سواد خلک څونه ښه خلک دي ځکه خلک دلته کاروبار لري دا یو ډېر غټه نخه ده چې دلته په سواد کې چې کم ځای کې تجارت کیږي دا غي خامخا هغه برانډ چې دلته په سواد کې صرف د دې وجه نه کولایږي چې سواد یو د انوایرنمنت یو د ماحول ورکړي چې هغه نه صرف په دې کې خوشاله بلکې هغه تجارت چې دلته ډېر په ښه طریقه باندې وده کوي نو دا د سواد لپاره هم ډېر ښه خبر ده ښه یو علامت ہے سواد معاشرے دا پارا جدا مقبولان دے بانے روانا شاہ پوش جو ہے سب سے پہلا برانڈ ہے جس سے ہم نے آپ کو اسٹیبلش کرا ہے لوکلی بھی اور ان شاء اللہ انٹرنیشنلی بھی ہم جا رہے ہیں آن لائن بھی ہمارے پروڈکٹس ہیں معیاری پروڈکٹس ہیں اور بڑے ریزنیبل پرائز میں ہیں